سلام علیکم لرو برو افغانانو پښتنو خویندو ورونو و چې څه کری هغه به ریبي منافقه پاکستان افغانانو ورونو لم ډېر ډک لکه درې څلوېښت کاله دي پاکستان مونږ وژلي مونږ یې تبا کړي لرو بر پښتانه افغانان نن د پاکستان تیارې په ملیشیا کې په کردو کې وختې نه ودرئ او دې طرف ته ما د افغانستان پخوانۍ تیاری عکس لګولی د هغه تیاری دي چې د مجاهد په نوم باندې ټاکوانو غلو پنجاب ته کبار کړي خو نن زمون په ژوندونو مونږ ته خدای پاک دا دغه وښودو چې تیاری د دنه په کرتو کې ودرول نن د دا یې ټمبم راواله او دې سمندر ته یې ورګزار کړه نن دې دا نمبر ون اداره راواله او زهر دې وکړي دن د دې مړکي چې نمبر ون اداره ده نمبر ون دا خو په دهشتګردۍ کې د مسلمانانو په وجلو کې د افغانانو د پښتنو په تبۍ کې د مخکته پښتنو ورونو افغانانو مونږ هېڅکله د چا په بربادۍ نه خوشحالېږو او دا نه د مسلمانۍ طریقه ده نه د انسانیت طریقه ده خو درې څلوېښت کاله دې پاکستان زه برباد کړی یم دې تباه کړی یم د سواد نه ونیسي تر افغانستانه پورې زما خویندې میندې زما بچیان زما ځوانان زما ملکان زما مجاهد زما طالب زما سیاستمدار ټولې تباه او برباد کړي نن د ده په غم باندې مونږ وروره خوشحالي کوو ځکه چې ما له درد را رسولی زمونږ د هر یو کور نه لس لس اتا ته جنازې وتلي مونږ دا اوس موجوده زما په افغانستان کې چې جنګ روان دی د دې د لاسه روان دی د دې پاکستان دهشتګر ریاست د لاسه دا د اسلام د انسانیت او د پښتنو په ضد جوړ شوی او مزګ دې ته مونږ کم شرم ورته کم شرم خبره ورته وکړو دې خو په شرم څه کار نشته هغه شرم ورته یو چې د لاور نه جنکۍ خرڅېږي په چاینا ته هغه شرم ورته ویو چې بنګله دېش ته انډیا واغوستو هغه شرم ورته ویو چې کشمیر ته نه انډیا واغوستو هغه شرم ورته ویو کم شرم ورته ویو دا هغه څوک هم چې د پاکستان په دهشتګردۍ کې شک ګڼي شک هغه قرآن نه مني ځکه په سلهاو ویډیو بیا درته مونږ وښو چې پاکستان یو دهشتګر یو ترورست هیواد دی او دا د مسلمانانو په خلاف جوړ شوی په ثبوت باندې مونږ دا خبره کوو دېرش لکه مې بنګالیان شهیدان کړي پنځه لکه بنګالیان ښځو سره جنسي تیری کړي د فلسطین په خلاف دي ورغلي فلسطینیان یې شهیدان کړي د سواد نه ونیسه تر کابوره پورې ته ماته ووایه چې کومه بیزتي ده چې دې مونږ ته پرې نه خوده هر یو کار یې مونږ سره وکړو زمونږ د کورونو نه زمونږ د هر یو کورونو نه اتاته لس لس جنازې وتي زمونږ زړه ووورکوئ مونږ د چا په بربادۍ نه خوشحالېږو خو د پاکستان د ریاست د ولس خبرې نه کوو د ریاست په بربادۍ باندې مونږ دسه خوشحالېږو مونږ پرې اختر کوو ځکه زه وژلی یم دې تباه کړی یم زما په وطن کې دا اوس هم سل یو نیم سل کسان شهیدانی کې دغه دې پاکستان دهشتګر ریاست د لاسه دا بعدې ګلخانان بې عقل بې شعوره راپاڅېږي دېرش لکه افغانان وي په پاکستان کې ژوند کوي دېرش لکه افغانانو باندې تا یې ټمبم جوړ کړو دا دي سي ټمبم دا موټروی دې پې جوړې کړې دا اپسوله تیارې دې پې واغستې او که ته دومره افغانانو ته پیغورونه ورکوئ ګلخانانو چې دېرش لکه اوسېږي نو ستا نوي لکه پاکستانیان په خارج کې اوسېږي ګوګل سرچ کړه ته خپله معلومات شي بیا دې دا خپل نوي لکه مهاجر چې په خارج کې اوسېږي دا دې پاکستان ته ولېږه او بیا زمونږ افغانان ولېږه خپل وطن ته چې بیا معلومات شي شرم خو چې د چیلې دغه نه چې تا په شرم باډې وو مونږ لږ دینو ډک دي افغانانو ونیو مونږ قسم په خدای دی چې د دې د لاسه دومره تنګ راغلي ده چې د کومې ورځې نه دا جوړ شوی دی د هغې ورځې نه د مسلمانانو او د پښتنو د تبۍ ورځ شروع شوې ده د بابړې واقع دې را یاده کړه همداسې نورې په سلهاو سلهاو واقع دي نو ډېر شکر دی چې دې سره هغه کار وشو زمونږ تیاری کبار کړی وي نن د ده روغه تیاره خلکو په قرض کې ودروله ډېر در باندې خوشحاله یم ځکه چې ما زه دې وژلی یم زه دې تباه کړی یم زه ولاکې دې چا په مرګ باندې یا په تبۍ باندې نه دا کېږم خو روزانه زه تباه کېږم روزانه زه وژل کېږم روزانه ما سره دا کار کېږي ایسای نمبر ون ده ایټم بم لرو پرېږدي شه دا ایټم بم دې ویاڼۍ ته ګزار کړم دروغ نو هر شی هم د دروغو دی هر کاتم د دروغو ده ټول په دروغو دا ملک جوړ دی دا پاکستان دا ویډیو مخکې شیر کې افغانانو ورونو ډېر ښه کار ورسره شوی خوشحاله یم ځکه زما بچیان وژني زما وطن ورانوي زما خویندې میندې بې عزته کوي دا معمولي ضربه ده په افغانستان کې په چا یو روپۍ نشته او په هر یو پاکستاني ونې دوه لکه روپۍ د نړیوالو دي دا به ختمېږي انشاءالله خدای به ختموي ځکه دا په ظلم جوړ شوی او ظلم په کې همداسې جاري ده زموږ ټول پښتانه او مسلمانان یې تباه او برباد کړو په افغانستان کې چا په یو روپۍ نشته اشرف غني بابا سره لاس یو کوي
اواز خلق تویم چې پاکستان په خپل منګول کې نیولې دي خدای ته وګورې دا ټیم دی د دې د غلامۍ نه ځان راخلاص کړي د دنیا د هر ملک غلامي وکړي خو د پاکستان د دهشتګر ریاستې مه کوئ ځکه دا هم ذلیله کیم تباه کیم خرڅیم چې خپله لور په امریکایانو په پیسو خرڅه کړه هغې پسې دي کي نو تاسې به ته پرېږدي زموږ طالبانو سفیر سره څه وکړه وړم.